Bismillah Rahman Rahim, Assalamu Alaikum, Sange Malguru Tiktaki. Malguru Panan Waki, Yo student la, ya Aga Kasan Chicha, Stalim Purakaricha, BS Kadede, Soap and Jobs, the Soap Bahar Malkun Tatlal Wari, or Pangrezi Napuigi, Panglish Grammar Napuigi, ya spoken English Mandi Napuigi, no Mang Badawai, Chidaka Talim Chidda Padir, Mehnat Srakarede, Agomra Feda Badi, Insan Lover Niki. پنسبت دا اغا انسان چی ورسر سپوکن انگلیش مانی مغا پوئیگی او خاص کر پا پاکستان کی چکل منگ اسیگو ٹیسٹون رازی کمپیٹیٹیو اگزامینیشن رازی یا پا سٹوڈنٹ لائف کی چی منگ تا دا گرامر سمرا کنسرن خبر رازی منگ با پا نالج مانی پوئیگو پا کمیسٹری فیزکس میرس بایو مانی سوشل سٹیڈی سائنس مانی بزا ال پوئیگم چی زکل داگی پا لینگویج پا نالج چکم نالج تبال رسم چی پا لینگویج بانی پوئی شما پا انگلش بانی پوئی شما ملگرو انگلش از دا کول دیر لازمی دی بنیادی انگلش انگلش گرامر چی اغستاسو پا لائف کی پا کار راشی بلا خلکو تا پرابلم دی چی یار بلکل سر انگلش از دا کول خو لازمیم دی خو زمونگ سرا منگ پا دس زی کی اسی گو چی حال تا دا ٹیچر نشتری یا منگ دس زی کی اسی گو چی اغا منگ دا خار نلریو دا خاری نلریو یا جی منگ سرا جوب کو یا منگ پا سکول کیو منگ سرا ٹائم نشتری نو کدی طول مسئلو حل زی تاس تا ہوئے ما چی تاسو تبا منگ انگلش خایو ستاسو پا خپل کور کے او کم ٹائم پا چوبیس گینٹو کی تاسو بولے یو گینٹا ٹائم ورکے چی کم ٹائم کی تاسو فری ہے دا ستاسو بانے قدغن نہیں شپک میشتی آن لائن انگلش گرامر پلس سپوکن کورس منگ دا فرسٹ اگست نا دا یکم اگست نا منگ شروع کو دا واٹس ایپ پا ذریعے بانے دا دی با فکس ٹائم نہیں تاسو چی کم سٹوڈنٹس آگا انٹرسٹی دی انٹرسٹ میں لازمی بتاسو انگلش خواما خواہ یاد دوائی تاسو با منگ سر اگر دا چی کم نمبر تاسو تا پا سکرین بانے خکاری تاسو با دی منگ سر کانٹیکٹ ہو کئی منگ با دا واٹس ایپ پا گروپ کی که تاسو میل یہ پا میل گروپ کے بیٹ کو که فی میل یہ تاسو منگ دا فی میل پا گروپ کی ایٹ کو او تاسو با دا فرسٹ اگست نا انگلش گرامر چی کم روٹین منگ پورے یو گرامر کورس تاسو دا پاری ڈیزائن کردے دے چی دی کورس نا پس با تاسو دا دی خبری جوگا نے یہ واضح بدا نے چی تاسو با انگلش ویلی شئی بلکہ تاسو با سبا انگریزی نور خلکو تا خودلی شئی تاسو با دا انگلش انسٹرکٹر کورس تی نو دا یکم آگست نا با تاسو دا روزانہ پا گروپ کی سہر وقتی با تاسو دا یہ ویڈیو ملا دی گی ایسا با تاسو دا پی ڈی ایف ملا دی گی باقی تاسو خپل مرضی را چوبیس گھنٹوں کی والی گھنٹہ ورکی چی تاسو سٹم فری ہے آ با تاسو گوری دا نوٹس لکھل نہ مخلاص کری یہ تیار پی ڈی ایف بتاؤ تو ملاوے گی انٹرسٹڈ اسٹوڈنٹس چکم دی منگ سرا فوری رابطہ ہو گئی دا تاسو تر پاری یو زبردست اپرچونیٹی دا چی پخپل کور کی تاسو انگلش زده کولای شئ دا انٹری طریقہ کار دار شپگ میاشتې کورس دی فیس ولا موږ ډیر نامینل ایښی دی تاسو که پسې چرته د کور نه اوزئ او کمو کرایانې لګوئ چرته په لاره خوراک چولی مولی خوری صرف دغه چولو پیسې د میاشتې 1000 روپۍ منتلی فیس دی 1000 روپۍ که څوک یو سټوډنټ د شپږو میاشتو 6000 روپۍ اډوانس را لیږي هم دغه زموږ مخامخ چې کوم نمبر تاسو ته ښکاري دا ایزی پیسا نمبر هم دی دا واټس اپ نمبر هم دی تاسو په دې باندې موږ ته میسج وکړئ تاسو به موږ سره کنټیکټ وکړئ او که څوک وي چې نه موږ به منتلی فیس جمع کوو نو 1000 روپۍ منتلی اډوانس فیس به جمع کوي تاسو موږ په ګروپ کې ایډ کوو رجسٹریشن آلریډي شروع دی گروپ تراشی او شپک میشتی پس با تاسو تا دو سرٹیفیکیٹس ملا دے گی یو سرٹیفیکیٹس تاسو دا لرننگ چی تاسو بس دک رکڑی بل دا شپک میشتو دا انگلش دا گرامر او لینگویج سرٹیفیکیٹ با تاسو تا ملا دے گی امید دا اللہ دا ذات ندی چی آل اوور ورلڈ با کار زکا کئی چی تاسو با دا انگلش با دا شپک میشتو کی بہترین طریقے سر یاد کری دا ویڈیو دا خپل ملگر سر ہم شیر کئی دا خپل فرینڈ سر ہم شیر کئی دا یکم اگست مخ کی مخ کی زمون سر ریجسٹریشن ہو کئی گروپ تراشی او دا انگلش دا دی گرامر دا ٹینشن نا فور ایور زن خلاص کئی مہربانی السلام علیکم